غزنی ولایت کې د افغانستان اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت د تفتیش مدیریت له لوري د پولیسو او عامو خلکو د پوهاوي په موخه مطبوعاتي کنفرانس ترسره شو. مسؤلین وایي دا کنفرانس د دې لپاره جوړ شوی چې پولیس، مامورین او ولس د تفتیش د مفهوم، دندو او ارزښتونو په اړه لازم معلومات ترلاسه کړي. د دوی په وینا تفتیش یوازې د تیرو ارزونه نه ده، بلکې د راتلونکي د اصلاح او شفافیت لپاره یو مهم ګام دی. او یا خدای مکړه هیوادوال د کورنیو چارو وزارت د منصوبینو څخه د قانون او اصولو خلاف ظلم، فساد او ناوړه چلند سره مخ کیږي یا مخ شوي یاست، نو هیوادوال د پورته شکایاتو په صورت کې کولی شي چې د شواهدو، مدارکو، هموي اسنادو په شتون کې د تفتیش لوی ریاست چې په 4 ولایتونو کې لوی مدیریت د امنیه قومندانۍ په انګړ کې او په ملکي چارو کې د تفتیش امریت د ولایت په مقام کې شتون لري. نو د یادو شکایاتو په صورت کې هیوادوال کولی شي چې د شواهدو او مدارکو په شتون کې خپل شکایتونه زموږ سره شریک کړي. د غزني د اطلاعات او کلتور ریاست هم وایي دا ډول ادارې کولی شي د خلکو او حکومت ترمنځ باور زیات کړي او اداري روڼتیا ته لا ښه زمینه برابره کړي. دا د یو اسلامي نظام یوه له مهمو علامو څخه ده، تر څو د ولس هغه حق او حقوق خوندي سي او د اصولو په رڼا کې که خدای نخواسته څه ستونزې، مشکلات چا ورته پېښ کړي وي هغې ته رسیدګي وسي او د ستونزې او د مشکلاتو د بررسۍ او د هغې د شتون په صورت کې هغه کسان چې په اړوندو موضوعاتو باندې په هغې کې ملوث وي هغوی ته جزا ورکوي. دا د اسلامي نظام یو له مهمو علامو څخه ده. په ورته حال کې د غزني یو شمېر اوسېدونکي د دغې ادارې شتون د خپلو حقوقو د خوندیتوب لپاره مهم بولي. وایي دا خو ډېر ښه کار دی، د خلکو لپاره ډېر پرمختګ ده او ښه کار ده او خلک هم باید له پولیسو سره ډېر کومک وکړي او کوم شکایت چې لري یا په چکپاین کې مثال پولیس یا مجاهدین له خلکو سره بدخور کوي یا چلند سم چلند نه ورسره کوي، باید تر قومندانۍ پورې خبره ورسوي، تر دغه مدیریت پورې دې شکایت ورسوي. د غزني ولایت خود د غزني په ښار کې همداسې یو مدیریت فعاله شوی د قومندانۍ له خوا څخه چې قومندانۍ تر امر لاندې ده. نو دا زما په نظر د غزني ټول ښاریانو ته یو نیک اقدام ده او موږ هم له خپل حکومت نه راضي یو چې داسې یو مدیریت یا داسې یوه اداره یې فعاله کړه تر څو د غزني د ولس یا د غزني د ښاریانو کوم مشکلات چې دي هغه مشکلات رفع کړي او د هغې تفتیش وکړي. باورونه دي که څه هم د تفتیش ادارې ډیری تمرکز پر اداري فساد، دندې او مکلفیتونو دی، خو دا ډول فعالیتونه کولی شي له یوه اړخه اداراتو کې اصلاحات راولي او بل لوري ته د ولس او حکومت ترمنځ د باور فضا لا ډیره پیاوړې کړي. محمد عارف لیوال، امید رادیو، غزني.